د شریعت غږ راډیو درنو قدرمنو او زړه ته راتېر اورېدونکو سلامونه، نیکې هیلې او پیرزوینې مې ومنئ. په دې هیله یم چې ټول روغ جوړ اوسئ، د صحت جامې مو پر تن وي او د الله جل جلاله په درکړو نعمتونو به شکر ګزاره یاستئ. په همدې هیله همدا شیبه ستاسې د خپلې خوښې ستورو مزل خپرونه پیل شوه. د نن خپرونې کوربه مو بیا هم د تل په څېر زه عمران الدین نیکمل یم. درنو او قدرمنو اورېدونکو، نن درته د ستورو مزل په خپرونه کې د سلطان نورالدین محمود زنګي د داستان یا ناول 42مه برخه دراوروم. خو وړاندې له دې چې د 42مې برخې د نشر ورپرانیزم، لومړی ورځمه د تېرې برخې وروستۍ جملې دراوروم چې تېره برخه په کومو جملو او کومو کلماتو پای ته رسېدلې وه. خو درنو او قدرمنو اورېدونکو، یوه هیله له تاسې هم لرم چې دا خپرونه را سره هم د نورو خپرونو په څېر تر پایه پورې واورئ او ما یوازې پرې نږدئ. تاسې د سلطان نورالدین محمود زنګي د داستان یا ناول په تېره 41مه برخه کې اورید. سپور ورته په دوستانه توګه وویل: ته خو یو زړور ځوان معلومیږي، زه به یې درته هرومرو ووایم. تا ته به دا معلومه وي چې څو میاشتې مخته د مصر صدراعظم ملک شادر دورغوام لخوا مات کړل شو او د هیواد بیرون وتښتید. هغه خپل فریاد د دمشق د سلطان نورالدین زنګي دربار ته وړاندې کړ او سلطان د هغه د واکمنۍ د بیرته اخیستلو په خاطر خپل لښکر راولېږه او اوس د سلطان نورالدین زنګي او مصري فوزونو ترمنځ خونړی جنگ روان دی. د سپور د خبرو د اورېدو وروسته امیر د خوشحالۍ نه په کالیو کې نه ځایېده. هغه فکر وکړ که چیرې سپور صحیح خبر را کړی وي او د دمشق لښکر زما اخښي ملک شادر ته بیرته د صدراعظمۍ د ورکولو په خاطر راغلی وي، نو بیا خو به د دې لښکرو سره ملک شادر هم هرومرو ملګری وي. خو هغه دا خبره پټه له ځانه سره وساتله. امیر د خپل ډاډ په خاطر ترې وپوښتل: وروره، که دا لښکر ملک شادر ته بیرته د مصر د عظیمې صدارت ورکول غواړي، نو بیا خو به ملک شادر هم ورسره مل وي؟ سپور ځواب ورکړ: دا هم د پوښتنې کولو خبره ده. ما خو ملک شادر په خپلو سترګو نه دی کتلی، خو اورېدلي مې دي چې د مصر پخوانی صدراعظم هم د دې لښکر سره ملګری دی. سپور پوښتنه وکړه: ځوانه، نوم دې څه دی؟ عامر د احتیاط په خاطر د غربي لفظ د خپل نوم سره وانغیست. سپور ترې بیا وپوښتل: تا د ملک شادر نوم داسې واخیست لکه ستا کوم دوست چې وي؟ امیر نور د خوشحالۍ نه په کالیو کې نه ځایېده. ورته یې په خندا کې وویل: ملک شادر د هېواد صدراعظم و، د هغه نوم خو هر چاته معلوم دی. درنو اورېدونکو، تاسې واورېدل چې تېره 41مه برخه په کومو جملو او کومو کلماتو پای ته رسېدلې وه. 42مې برخې ته له دې جملې څخه دوام ورکوو. سپور ترې بیا وپوښتل: یوه خبره راته وکړه، تا د مصر د پخواني او اوسني صدراعظمانو یادونه په داسې توګه وکړه چې یا خو د هغوی دواړو سره او یا د هغوی څخه د یوه سره ضرور اړیکې لري. د امیر ځواب هم د یوې پوښتنې په څېر و: که زه ووایم چې ته غلط خبره کوې، نو بیا نو زه به داسې وپوهېږم چې ته دوست او دښمن نشي پېژندلی، او که زه بیا ووایم چې ته رښتیا وایې، نو بیا نو زما ځواب به بیا درته دا وي چې زه د ملک شادر سره ډېر نږدې یم او رښتیا دا ده چې هغه زما د خور خاوند دی او زه د هماغې په لټون پسې راوتلی یم او هماغې پسې ګرځم. بالاخره عامر خپل ځان په صحیح توګه ورپېژنده. ډېر ښه عامر صاحب، داسې معلومیږي چې زما او ستا اقا یو دی. د سپور په زړه کې امیر ته درنښت را پیدا شو. هغه وخت چې اقا په دارالوزارت باندې قبضه کړې وه، زه یې په ساتونکو ډله کې شامل وم. بیا چې کله بدذات او دورغام دارالوزارت کله بند کړ
او موږ وکتل چې اوس د آقا د نیولو نه پرته بله لاره نشته، نو موږ ورته د یوه خدمتګار کالي واغوستل او د دارالوزارت څخه مو راوویست. د الله تعالی شکر دی چې هغه په خیر د هغه ځایه راووت او بیا دمشق ته ورسید او نن په شاهانه توګه بلیس ته بیرته راستون شوی دی. امیر ترې وپوښتل زه تا په کوم نوم یاد کړم وروره؟ سپور ځواب ورکړ زما نوم قاسم الحسین دی او وقاره ته د حسین نوم اخیست. زما په اند چې ستا نوم هم عامر نه دی او تا هم زما په څیر یو غلط نوم واخیست. زما د نوم لومړی برخه عامر دی او بله برخه یې غربي دی. که چیرې د وزارت ماب ملک شادر سره دی لیدنه وشوه نو زما نوم ورته عامر غربي واخله، سم د لاسه به مې وپېژني. خو که چیرې ستا نه مخ ته ما ورسره وکتل نو بیا به زه ستا نوم یاد کړم. قاسم الحسین ترې په خندا وپوښتل که چیرې دواړه ورسره یو ځای ووینو نو بیا؟ وروره ته به اوس زما سره اوسې، هم ته به آقا ته زما سپارښتنه کوي او که څنګه؟ امیر ورته په ډېر ډاډ او یقین سره وویل ضرور که الله تعالی وخت راوست نو بیا به ته وګورې چې زه په کومو الفاظو ستا سپارښتنه کوم. د قاسم الحسین لهجه مؤدبانه وه. بیا یې وویل محترمه اوس له ما سره راځه، زه د بل ځای ته د تللو لپاره نه پرېږدم. هو بلی، عامر ورته وویل زه په یوه سرای کې اوسېږم، ته مې چیرې بوځې؟ سپور ورته ځواب ورکړ موږ 4 دوستان یو او 4 واړه په یوه کرایه کور کې اوسېږو. زه سرحد ته د جنگ د کتلو لپاره راوتلی وم. د همغه ځایه راته معلومه وه چې د دمشق د سلطان نورالدین زنګي سره زموږ آقا ملک شادر هم ملګری دی. ما غوښتله همدا ښه خبره هغوی ته ورسوم. هغوی هم زما په څیر د آقا نمک خواره دي. سپور په غور سره د امیر څیرې ته وکتل. بیا یې وویل چې د امیر خیالات غلط او د فکر وړ دي. سپور په غور سره د امیر څیرې ته وکتل. قاسم الحسین ترې یو ځل بیا وپوښتل امیره په کومه دنیا کې ګرځې؟ امیر سر وڅنډه او ورته وویل په یوه خبره نه یې پوه شوې قاسم وروره. سپور ورته په عالمانه توګه وویل مهرباني وکړه ووایه. ډېره پوهه خو نه لرم خو ممکن چې تا ته مشوره درکړلی شم. خبره دا ده چې په ټول مصر او په ځانګړې توګه په بلیس کې دا خبره عامه ده چې د یورشلم پادشاه امالرک او د سلطان نورالدین زنګي لښکرې د یورشلم په شمال کې یو د بل مخې ته ولاړې دي. د امیر خبره لا نه پوره شوې چې سپور په خبرو کې را پرېوت او ورته ویل وروره په دې کې د نه پوهېدو خبره څه ده؟ د جنګ په میدان کې تل 2 مخالف لښکر یو د بل په مقابل کې په لکو کې درېږي. امیر شکل او صورت ته وکتل. ته رښتیا هم یو سپاهي، تا په دې غور نه دی کړی چې ستا د وینا له مخې د دمشق سلطان نورالدین زنګي په دې وخت کې د خپلو لښکرو سره د بلیس په شمال کې د مصري ځواکونو سره په جنګ کې بوخت دی. د بل اړخه د دمشق سلطان د یورشلم په شمال کې د مالرک د لښکرو تر مخه صفه سالار دی، چیرې بلیس او چیرې یورشلم. د دمشق سلطان نورالدین زنګي په یو وخت کې په 2 محاذونو باندې څه ډول جنګیږي؟ په داسې حال کې چې د هغو 2 محاذونو ترمنځ واټن د 2 منزلونو برابر دی. قاسم الحسین د هغه خبرې په ډېر غور سره واورېدې. د امیر د خبرو د خلاصېدو وروسته یې وویل هو دا رښتیا هم د تعجب خبره ده. دا هم کیدای شي چې د یورشلم د پادشاه په مقابل کې هلته د سلطان نورالدین زنګي کوم سردار وي او دلته بلیس ته په خپله
هو بل درنو اوریدونکو عامر قاسم الحسین ته په هیبت کې وویل اوهو دا شونې ده چې د بلیس په معاذ په خپله د سلطان کوم سالار وي او په خپله سلطان نورالدین زنګي د یورشلم د پوځ تر مخه ولاړ وي. قاسم د لږ څه فکر نه وروسته وویل بس ملا پوهیږي چې په دې کې به څه راز وي. دا خبره خو باید ومنل شي چې سلطان نورالدین زنګي دلته د بلیس په معاذ کې دی. عامر په ناپوهۍ باندې وخندل ویې ویل ولې دا ومنل شي؟ د دې لپاره څه جایز دی؟ قاسم ډیر کمزوری ځواب ورکړی. جواز دا دی او ډیر خلک کې وایي چې او ما هم د ډیرو د خلو څخه دا خبره اورېدلې ده. عامر ورته وویل قاسم وروره هسې د خبرې په اورېدو باندې باور کول هسې خبره ده او د دې نه بیا ستر غلطي دا ده چې په دې خبرو باندې یقین او باور وکړل شي او بیا هغه نور خلکو ته هماغسې ورسول شي. عامر خو په خپله خبره وکړه خو سم د لاسه په فکر کې را وګرځېدل چې هغه څنګه بزرګ دی چې نورو ته نصیحت کوي. په دې خاطر یې سم د لاسه خپله خبره واړوله. د دې مطلب هیڅکله هم دا نه ده چې ته د دروغو خبره کوي بلکې مقصد دا ده چې په ډنډوراتو باندې باید یقین ونه کړل شي او نه زموږ لپاره دا کومه ګټه لري چې د دمشق سلطان په خپله دلته راغلی دی او د یورشلم محاذ ته یې بل څوک ورستولی دی. قاسم الحسین لږ څه خجالت شو او بخنه یې وغوښتل تر څنګ به یې د آقا په سترګو کې نور هم درنښت پیدا شي. عامر په دې فکر کې روان و چې د هغه اوښی صدراعظم د ترکمنو د یوه ستر لښکرو سره یو ځای بیرته مصر ته را روان دی او د دې لښکرو په مرسته به یو ځل بیا خپله پخوانۍ د لاسه ورکړې عزت او دبدبه ترلاسه کړي. د هغه کورنۍ خوشحالي به بیرته راستنه شي او د زرتاج تر مخه به خندانه ودرېږي. که چیرې د قاسم الحسین ځای نه ورسېدلی نو دواړه به همداسې په فکرونو کې ډوب روانو. قاسم الحسین د یوه کور د دروازې تر څنګ تم شو. د منځنۍ درجې کور او په کومه آبادۍ کې چې آباد شوی و هغوی هم ټول د منځنۍ طبقې خلک وو. قاسم الحسین دروازه وټکوله. په دریم ځل دروازه پرانستل شوه او یو سړی ترې خپل سر را بیرون کړ. په دې وخت کې د عامر د خولې نه په ناڅاپي توګه راووتل کامل وروره ته. هغه د ملک شادر دویم زوی کامل و. د ملک شادر بل زوی علي پخوا وژل شوی و. دا یې دویم زوی و. کامل هم عامر وپېژانده او دروازه یې پرانستله او بیرون راووت. لاسونه یې خلاص کړل او یو د بل سره ورغاړې وتل. دواړو سترګې د اوښکو ډکې وې. قاسم الحسین ورته په حیرانۍ سره کتل. کله چې هغوی د ستړي مشي نه خلاص شول نو قاسم الحسین کامل ته شکایتا وویل کامله تا خو خپل نوم امید ښودلی و. کامل په ډک اواز وویل اوهو قاسم وروره ما تاسو ته درواغ ویلي و زه په اصل کې. عامر یې خبره پرې کړه او ویې ویل قاسم وروره ما تا ته ویلي و دا د وزارت ماب ملک شادر دویم زوی دی. د هغه د مشر ورور نوم علي و او د کشر نوم یې تی دی. قاسم الحسین ورته په دې وخت کې وویل کامل موږ ته په دې اړه هیڅ نه دی ویلي. زه خو هغه د اسد په نامه پیژنم. کامل په پټه توګه وویل دننه راځئ. د سړک د پاسه خبرې کول ښه نه بریښي. بیا ټول کور ته درنو اوریدونکو د سلطان نورالدین زنګي او شاه امالرک فوزونه د یو بل ته مخامخ پراته وو. د هغوی ترمنځ واټن د 15 میلو څخه کم وو. هسې خو به هرومرو په 2-3 ورځو کې یو جنګ کېده خو د جنګ ډول لا تر اوسه پورې نه وهل شوی. سلطان معظم د مصر له اړخه د خبر ورکولو انتظار کاوه. هغه صدالدین شیرکو ته د رخصت ورکولو په خاطر تاکید کړو چې د هر منزل څخه دی د یوه تیر تلونکي اس په واسطه د خپل ځان په اړه
معلومات راولېږي. په همدې خاطر د سلطاني لښکرو او د شیرکو د لښکرو ترمنځ د تیز تلونکو آسونو یو پل جوړ کړل شوی و. شیرکو مصر ته د ورننوتلو بیړه کوله. د مصر د ګوښه شوي صدراعظم په سترګو کې د مصر د واکمنۍ نڅا کوله. د هغه سره راغلی سلطاني لښکر که څه هم په شمېره کې کم و، خو هغه ته معلومه وه چې شیرکو یو لیوه ډوله سالار دی. داسې خلک په ډیر کم شمېر خلکو باندې د ملخانو په څیر ستر لښکر په شا تمبوي. په دې خاطر یې د مصري ورونو څخه ډیره هیله درلوده. اوس هم په مصري لښکرو کې دورغام په نسبت زیات عزت درلود او غوښتلې د دې فرصت نه ډیره ګټه پورته کړي. که څه هم ملک شادر د مصر د تخت د ترلاسه کولو لپاره د مصر ډیره سیمه د دمشق د سلطان نورالدین زنګي سره سودا کړې وه، خو اوس د دې خبرو په اړه د فکر کولو وخت نه و. هغه د اسدالدین شیرکو د اس سره خپل اس یو ځای ځغلاوه. 28 کلن صلاح الدین یوسف د دمشق نه د وتلو لپاره دا لومړی چانس و. داسې ویلی شو چې صلاح الدین په خپل عملي ژوند کې دا لومړی قدم اخیستی و، خو معلومه نه ده چې د دې نه مخته ده په خپله په کوم جنګ کې برخه اخیستې او که نه. سلطان نورالدین زنګي هغه په دغه توګه تربیه کاوه، خو د صلاح الدین زنګي هغه د ژوند د هغه لپاره ګټور ثابت شو. دې سفر په صلاح الدین یو عجیب اغیز درلود. هغه په لومړیو کې د مصر په لور د تللو نه انکار کاوه، خو کله چې اسدالدین شیرکو ورته وویل شي سلطان نورالدین زنګي دغه تربیه او روزنه د همداسې وخت لپاره کړې وه، نو هغه تیار شو. خو په ډیر لوی درنو اوریدونکو د یروشلم شاه د خپلو شمالي سیمو د خوندي ساتلو په فکر کې و. که څه هم د دمشق سلطان نورالدین زنګي لا تر اوسه کومه حمله نه وه کړې، خو هر وخت د داسې یوې حملې امکان شتون درلود. په دې خاطر یې د منځني ختیځ د ټولو عیسوي هیوادونو څخه مرسته راغوښتې وه او د هغوی مرستندویه ځواکونه هم یروشلم ته رارسېدونکي وو. د بل اړخه صلاح الدین د خپل کاکا شیرکو سره د ریګستان ستونزمن سفر تجربه کاوه. د هغه اس به ډیر وخت د اسدالدین شیرکو د اس نه مخته کېده. نوریا امراو او یو شمیر سردارانو د دغه نوي ځوان د اس پرلی او شاسوارۍ تر سترګو لاندې نیولې وه. دا امرا د شیرکو او صلاح الدین د کورنۍ وړوکو څخه هم ښه خبر وو. هغوی په دې هم خبر وو چې د دې ځوان پلار نجیب الدین ایوب چې اوس د سلطان نورالدین زنګي د دربار ستر وګړی دی، یو وخت د سلطان نورالدین زنګي پلار عمادالدین زنګي ته د تکریت په کلا کې پناه ورکړې وه. او بیا کله چې د زمانې د دوران له مخې نجم الدین د تکریت د کلا نه په ډیره بېوسه توګه راوشړل شو، عمادالدین زنګي چې په هغه وخت کې د موصل حاکم و، دوی په ډیر عزت او احترام سره د خپل دربار سره را یو ځای کړل. د دې په بدل کې نجم الدین ایوب او اسدالدین شیرکو د زنګي کورنۍ د خدمت لپاره خپل ځانونه وقف کړل. یروشلم بادشاه په دې انتظار کې و چې څه وخت بعد د دمشق سلطان نورالدین زنګي پرې حمله کوي او هغه به مقابله کوي او دوی به بیرته په شا ځغلوي. د یروشلم پاچا ته د بحري لارو څخه د اروپایي سوي هیوادونو څخه پوره ملاتړ را روانو، خو جرأت یې نشو کولی چې مخ ته راشي او جنگ پیل کړي. هغه په همدې کشمکش کې نښتی و. د بل اړخه د اسدالدین شیرکو تر مشرۍ لاندې ځواکونه اوس د ریګستاني سیمو څخه تیر شوي وو او د بلیس مقام ته ورنږدې شوي وو. هغه د بلیس نه یو منزل مخته دمه وکړه او د 200 سپرو یوه ډله یې جوړه او د صلاح الدین تر قومندې لاندې واستوله. صلاح الدین ته حکم شوی و چې د مصر په فوزي څوکۍ دی د توپان په څېر حمله وکړي، د هغوی دفاعي لیکه دی له منځه یوسي او بیا دې بیرته راستنه شي، تر څو اسدالدین شیرکو د خپلو سپرو سره یو ځای د حملې کولو لپاره فرصت ترلاسه کړي. وویل شول د صلاح الدین لومړی جنګ و. هغه په زړه کې هوډ درلود چې په دې لومړي جنګ کې به خپلې ټولې وړتیاوې راڅرګندوي.
په همدې وخت کې هغه د خپلو لښکرو نه مخته روان و او اوس یې د کتارونو څخه بیرون ووت. هغه خپل ملګري سپرو ته وویل چې د دښمن سنګره هلته مخته دی، په دې خاطر هغوی دې د حمله کولو د اعلان پرته په چټکۍ سره حمله وکړي او دښمن دې په مکمله توګه له منځه یوسي او بیا دې بیرته راستنه شي. حیرانوونکې خبره دا وه چې صلاح الدین او ملګري په ډېرې چټکۍ سره د بلیس دغه فوزي څوکۍ ته وروان وو او د بلیس د څوکۍ خلک که څه هم د مقابلې لپاره تیار وو خو سخت ورخطا وو او په دې نه پوهېدل چې د هغوی په لور وروان دغه عسکري توپان د دښمن دی او که د دوست هېواد. د هغوی ذهنونه حیران وو چې په دې ریګستان کې دغه فوز له کومه را پیدا شو. هغوی ته خو دا څرګنده وه چې د دمشق سلطان نورالدین زنګي د دمشق نه راوتلی دی، خو د هغه مخه د یورشلیم په لور وه او دا فوزیان د دې ریګستاني سیمې څخه را روان دي. حال دا چې دلته بل کوم داسې ریاست هم نشته چې د مصر او یورشلیم ترمنځ شتون ولري. د صلاح الدین سره یو ځای 200 سپاره وو، خو هغه دغه سپاره تر لرې پورې خپاره کړل او هغوی په لس کسیزو ټولګیو داسې وویشل چې یو د بل څخه به په لږ واټن کې حرکت کاوه او د یو صف په ځای به مخکې وروسته څو صفونه تر سترګو کېدل. د مصري ځواکونو قومنده د دورغه مورونو فخرالدین همام او ناصرالدین همام کوله. مصري ځواکونو صفونه تړلي وو خو لا تر اوسه ورته د حمله کولو حکم نه و شوی. هغوی په دې فکر کې و چې راتلونکي پوځیان به یا خپله پیژندګلوي وکړي او یا به په لږ واټن کې تم شي او خپل صفونه به جوړ کړي او همدا هم د جنگ طریقه وه، خو راتلونکو خپل اسونه راځغلول. هغوی په دې نه و خبر چې د حمله راوړونکو شمیر یوازې 200 سپاره دي او که نه هغوی به هرومرو کومه طریقه. د شریعت غږ راډیو درنو قدرمنو او زړه ته راتېر اورېدونکو، دا وه د سلطان نورالدین محمود زنګي د داستان یا ناول 42مه برخه. دا چې په راتلونکي برخه کې به له کومو پیښو او موضوعاتو سره مخ شو دا به په راتلونکي 43مه برخه کې واورو. په همدې ځای د نازا عمران الدین نیکمل اجازه غواړم تاسو چې هر چېرته هستئ خوشحاله او سوکاله ژوند ولرئ. الله مو مل ښه وختونه ولرئ.